د افغانستان مزار شریف ولایت یو ځل بیا خونړۍ چاودنې ولرزاوه. سلام، ستړي مشئ، وخت مو په خیر. په لوی افغانستان چینل کې د تا ښه راغلاست وایم. د نویو تازه خبرونو دپاره در سره لوی افغانستان چینل سبسکرایب کړئ. د افغانستان مزار شریف ولایت یو ځل بیا خونړۍ چاودنې ولرزاوه. د افغانستان په شمال کې د بلخ ولایت په مرکز مزار شریف کې دوه پرله پسې چاودنې وشوې. د بلخ ولایت د پولیسو ویان محمد آصف وزیری خبری رسنیو ته ویلي دي چې نن پنجشنبه د اپریل میاشتې 28 نیټه د بلخ ولایت په مرکز مزار شریف ښار کې په دوه پرله پسې چاودنو کې د عمله لږ تر لږه 9 تنه مړه دي او 14 نور ټپیان شوي دي. ویان ویلي دي چې چاودنه د ښار د ترانسپورت د سجایه او کانترو کانتینر په تمځای کې رامنځته شوې ده. عیني شاهدان بیا د مړو شمېر له 10 تنو زیات بوللي. دوستانو، دا زموږ د دې ساعت چمتو کړی خبر. تر بیا ښې چارې.